السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې ټول بخیر ټیک ټاک به خوشحال به د ژوند په موضوع کې به ملګرو. کاینماستر یو داسې اپلیکیشن دی چې دا د هر چا په موبایل کې نن سبا موجود وي. نننۍ ویډیو کې به تاسو ته ښیم چې تاسو د خپل کاینماستر نه واټرمارک څنګه لرې کولی شئ. زه تاسو ته یو ویډیو راخلم په خپل موبایل کې او تاسو ته چې کوم چې څنګه تاسو دا واټرمارک لرې کولی شئ. ویډیو باندې به کلیک کړئ، را به شي دا بره وګورئ، دلته تاسو ته ښکاري میډ ود کاینماستر. ټیک شو، دلته کې د دغه آپشن ورکړی د ډیلیټ، خو دې باندې چې تاسو کلیک کړئ نو دلته لاندې ستاسو نه پیمنټ غواړي، پیسې غواړي، خپل یو کم چارجز چې دي. نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې بالکل فري آف کاسټ. دا وګورئ دلته کې لاندې لیکلي دي پیسې غواړي. صحیح شو، د میاشتې چې کومه دی 700 روپۍ دي او د کال 1400 روپۍ دي. ټیک شو، نو دا تاسو څنګه بغیر د پیسو نه لرې کولی شئ. نو راځئ چې ویډیو شروع کړو، ویډیو اخره پورې وګورئ، ویډیو پارټ مه میس کوئ، بیا به تاسو پوه نه شئ. ټول نه پهله به تاسو راشئ ګوګل کروم ته. ګوګل کروم کې به تاسو اوپن کړئ، سرچ بار ته به راشئ، سرچ بار کې به تاسو ولیکئ ایسی مارکیټ. ټیک شو، ایسی مارکیټ چې تاسو ولیکئ نو دا به سرچ کړئ. دا چې تاسو سرچ کړئ نو پهلنی چې کوم لینک دی ایسی مارکیټ، ٹھیک شو، دې باندې به تاسو کلیک کړئ. دې باندې تاسو کلیک کړئ نو دا به را ډاونلوډ کړئ. ډاونلوډ آپشن دا تاسو وینئ، دې باندې به کلیک کړئ، ډاونلوډ به شي دا. ټیک ده، بیا به تاسو چیک کړئ چې دا ډاونلوډینګ کېږي که نه کېږي. ټیک ده، موږ لاندې ګورو. ټیک شو، دا ډاونلوډینګ شروع شو، تر هغې پورې دا به ډاونلوډ کېږي. موږ به راشو خپل هغه دویم چې کوم کاینماستر دی زوړ، هغه به موږ ان انسټال کړو. ټیک ده، هغه موږ د خپل موبایل نه وباسو. نو دا به تاسو ان انسټال کړئ. ټیک ده، او دا چې تاسو کله ان انسټال کو بیا به دا بل اپلیکیشن چې کوم دی دا به تاسو انسټال کړئ. ټیک ده، دا ایسی مارکیټ چې کوم موږ را ډاونلوډ کړو دا به تاسو انسټال کړئ. راځئ چې موږ دغه انسټال کړو، ډاونلوډ شوی دی. ټیک ده، نو دا ډاونلوډ شوی دی. ټیک ده، راځئ چې دا انسټال کړو. دا چې تاسو انسټال کړئ، انسټالینګ شروع دی. ټیک ده، لږ انتظار ورته کوو. دا انسټال شو، دا انسټال شو. ټیک ده، بیا به تاسو دا اوپن کړئ. دا چې تاسو اوپن کړئ ټیک ده، دا به تاسو اوپن کړئ نو دا به ټول الاو کړئ. ټیک ده، هر څه به الاو کړئ. بیا به دې نه بعد تاسو دلته سرچ بار ته راشئ. سرچ بار کې به تاسو ولیکئ، دلته به دا کنټري سلیکټ کړئ، تاسو چې کوم کنټري کې پاتې کېږئ. د ټول پاکستان او افغانستان د پښتو کې ویډیو جوړو، اردو کې هم دې کې ویډیو شته. خیر تاسو چې کولی شئ زه به تاسو ته چینل درکړم. نو خپل کنټري به سلیکټ کړئ او بیا به ډن کړئ. ټیک ده، د هغې نه بعد به تاسو دلته بره وینئ سرچ بار کې به تاسو سرچ کړئ. ټیک ده، تاسو زه ښیم لږ څه وخت دا بره دلته کې به تاسو سرچ کړئ. ټیک ده، کاینماستر. ټیک ده، دغه ځای کې تاسو وینئ، دې ځای کې به تاسو سرچ کړئ کاینماستر. ټیک شو، دا به تاسو بیا را ډاونلوډ کړئ. ټیک ده، 74.42 MB دی. ټیک ده، دا به تاسو را ډاونلوډ کړئ، زر ډاونلوډ کېږي. دې اپلیکیشن نه تاسو نور هم ډېر سره ډاونلوډ کولی شئ. د دې مثال دا پلی سټور په شان دی. ټیک ده، دې کې ډېر هر څه موجود دي، بالکل فري آف کاسټ. ټیک ده، نو دا ډاونلوډینګ شروع شو، لږ انتظار ورته کوو چې دا ډاونلوډ شي. ټیک ده، یا به موږ ویډیو سکیپ کړو، دا ډاونلوډ شو. ټیک ده، اوس به دې نه بعد موږ دا انسټال کړو. دا انسټال شو، بیا به اوپن کړئ. اوس موږ ګورو چې دې کې واټرمارک راځي که نه راځي. صحیح ده، نو راځي چې دا اوپن کړو. دا اوپن شو، هر څه به الاو کړئ. ټیک ده،
دا هر څه به تاسو دا ایډز به درې کوئ صحیح ده. بیا به سټارټ کوئ. سټارټ باندې چې تاسو کلیک کوئ نو یو ویډیو به راواخلئ. بالکل ستاسو هغه زاړه پروجیکټ چې کومه دي ویډیو کنماسټر کې هغه به پراته وي دي کې صحیح ده. دا موږ اوپن کوو او ګورو چې دي کې دا وګورئ ملګرو ټیک ده. هېڅ قسمه واټر مارک نشته صحیح ده. نو امید لرم ملګرو چې ویډیو مو خوښ شي. که ویډیو مو خوښ شوي نو پلیز ملګرو سره شیر کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. چېرته هم چې ښاد او آباد اوسئ، موږ په خپلو دعاګانو کې هر ساتئ. د الله په امان.